الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا إمام النووي رحمه الله بدي مبارك كتاب كي دا درسون دا سلسلة و او دا الله بتوفيق سر منغ يو كم دير شهدي سنة سر دا وزاحة بيان كلو. نن با إن شاء الله دا دير شم نمبر حديث نشورو كو. آخرنه حديث منغ بيان كلو دا معاذ بن جبل هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه څه تپوس کړو، هغه عمل راته وښی چې جنت ته مې ورننه باسي او د جهنم نه مې لرې کړي. دیرشم حدیث دی د ابو ثعلب رضی الله عنه عن ابي ثعلب الخشني جرثوم ابن ناشر رضي الله عنه. ده صحابي أبو ثعلب الخشني نمد جرثوم ابن ناشر وبيغمبر صلى الله عليه وسلم ده خبر كرده إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها وألا بعض احکام بعض خبری فرض کړي دي لازم کړي دي نو ضایع کوی ما. وحد حدودا فلا تعتدوها او الا پولی تړلي دي حدود یې ښودي دي نو د دې پولو نه اوړی ما. وحرم اشیاء فلا تنتهکوها او بعض څیزونه یې حرام کړي دي نو په هغه حرامو کې پریوځی ما. وسكت عن أشياء رحمة لكم أو دبازو سيزوننا الله غلي شويده رحمة لكم استرسو دبارة دمهرباني دلاسة غير نسيان يرشيوي تندي فلا تبحثوا عنها نباغي بس مقرزي دا غي لطون مكوي. دا حديث إمام دار قطني رحمه الله راوله دي أو بازو نور إمامانهم راوله دي. دا حدیث د سند په لحاظ کمزورې دی، خو دا معنی د ډیرو حدیثونو نه ثابته ده، بلکې دا خبرې متواتر دي په دې حدیث کې چې کمې راغلي. دا خو د ډیرو آیتونو نه حدیثونو نه دا مسلې ثابتې دي. دا صحابي چې دی ابو ثعلب الخشني رضی الله عنه، دیسې صحابي دی چې مشهور دی په کنیت سره، او بعض صحابه کرام هغه دي چې هغوی په خپل نوم نه دي مشهور. په څه مشهور دي؟ په کنیت سره مشهور دي. نو ځکه اکثر مسلمانان بیا په خپل نوم باندې پیژنیم نه. دیسې کله ناکله لکه یو سړی په موږ کې خلکو ته د ادب یو نوم وي په هغې مشهور شي، نو بیا دومره به مشهور شي چې خپل نوم یې سړي ته نه یې معلوم. نو دا صحابي چې د ابو ثعلب رضی الله عنه د خپل نوم دی جرثوم ابن ناشر، د پلار نوم یې ناشر دی. په دې نوم کې هم اختلاف شتي او ډیر اختلاف دی، لږ نه دی، خو مشهوره دا ده اکثر محدثین او علماء د ده نوم ده. بعض حدیثونه را نقل کړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه، او په هغې کې بعض حدیثونه په صحیحینو کې دي، په صحیح بخاري صحیح مسلم کې. او بیا د شام په علاقه کې به دی اوسېدو، 15 هجری کې دی وفات شوی دی. ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د عظیم الشان حدیث را نقل کړی دی. اوس به د حدیث وضاحت کوو. اولنی خبره دا ده چې إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها. بعض خبري بعض كارون الله فرض كري دين زي كويما. دي حديث كي قورة إسلام سلور أهم أصول بين شوير، يعني يو
هغه کارونه چې الله پرز کړي دي، دویم هغه حدود او پولی چې الله تړلی دي، دریم هغه کارونه چې الله حرام کړي دي، سلورم هغه کارونه چې الله تی غلی دي. اولنی خبر دا ده چې وی الله بعض کارونه بعض خبرې فرض کړي دي نو ضایع کوی یې مه. دا فرض فرائد، فرائد دا جمع د فریزه ده او معنی هغه کار چې لازم وي واجب وي. اگر که د بعض علماو اختلاف دی چې دا واجب او فرض یو شی دی که نه جدا دي، نو بعض وی جدا دي، خو تحقیقی قول دا دی چې فرض او واجب دا په یو معنی سر راځي، فرض او واجب دا په یو معنی سر راځي. نو الله بعض کارونه فرض کړي دي ضایع کوی یې مه، یعنی هر هغه څه چې الله یې فرض کی نو په موږ باندې واجب دي چې هغه کار به کوو، ضایع کوو به نه. لکه مثال د اسلام د پنځه ارکان واله، دا الله په موږ باندې لازم کړي دي. لکه مونز هشتی پکې بعض داسې دي چې هغه نفلې عبادت دي، موږ عامه خبره کوو، مونز اسلام په ارکانو کې ورکن دی. د رمضان د میاشتې روجې نیوه، زکات چې په چا باندې لازم وي ورکول فرض دي، لازم دي. حج چې د چا طاقت وي په هغه باندې فرض دي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دا به ضایع کوی نه. ضایع کول یې څه ته وایي؟ یعنی پرېښوده بالکل، یا په داسې طریقه باندې کول چې هغه طریقه شریعت نه ده ښولې. اوس مونځ به موږ باندې لازم دی، فرض دی مونځ که د دې مونځ ضایع کول دا دي چې ته دا بیټې مه کې، دا هم ضایع کول دي. د دې مونځ ضایع کول دا دي چې ته یې وکړې او ته به پوه نه شې، اطمینان پکې نه وي، سکون پکې نه وي. د دې مونځ ضایع کول دا دي چې ته دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه ونه کې، او د دې مونځ ضایع کول دا هم دي چې ته یې بالکل ونه کې. نو د هغه کارونو چې الله لازم کړي دي د هغې ضایع کول دا نه دي چې دا به ته مکمل پرېږدې. ضایع کولو کې دننه دا خبره هم راله چې ته کې او نیمګړی کې، او کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې نه کې، دا هم ضایع کول دي. نو کوم کار چې الله لازم کړی دی هغه به په پوره طریقې سره کې. وحد حدودا فلا تعتدوها، او الله حدود او پول یې ښودي دي. حدود په عربۍ کې څه ته وایي؟ پولو ته وایي. الله حدود یې ښودي دي، فلا تعتدوها، نو د دې پولو نه به اوړئ نه، تجاوز به نه کوئ. خو دا حدود څه ته وایي؟ نو مختصر خبره به وکړو دې باره کې چې خبره واضح شي. ګوره حدود په معنی د واجبات او د لازم کارونو مرضی، لکه الله د مونځ په موږ باندې فرض کړی دی او واجب کړی دی، د الله حدود دي، دا هم پولې دي. کله په دې معنی سره راځي، کله حدود په دې معنی سره راځي، یو کار حرام دی چې دا کار به ته نه کوې، زینا ته به نه نږدې کېږي، دا هم حدود دي. کله حدود په معنی د څه سره راځي؟ هغه سزا چې شریعت مقرر کړې ده، حد قایمول، کله په هغه معنی سره هم راځي. دلته دې درې واړه مراد دي، دلته دې درې واړه مراد دي. نو که موږ داسې ووایو چې دلته معنی دا شوه چې الله حدود یې ښودي، الله بعض کارونه فرض کړي دي، نو خو مخکې خبره واضح شوه چې یعنی الله بعض کارونه فرض کړي دي، په هغې کې به زیاتی او کمی نه کوي، دا یې معنی شو. هلته څه ووي ضایع کوي به نه، دلته څه معنی شوه؟ زیاتی او کمی به نه کوي. ولې به زیاتی او کمی نه کوي؟ ځکه چې پولی دي، حدود شتي. نو حدود چې شتي بیا ته نه کمی کولی شي او نه زیاتی کولی شي. اوس مونځ دی، د دې هم حدود دي، زکات دی، رمضان روژه شوه، نور عبادت شو، دې کې هم حدود دي. ګورئ لکه یو سړی وایي زه د الله بندګي کومه، چې څنګه یې کومه څومره یې کومه نه، د الله بندګي کومه چې څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي دي سی بهکې. نو الله په موږ باندې کارونه لازم کړي دي، دا حدود دي، په دې کې به بیا نه زیاتی کې نه به کمی کې. تاته چې شریعت دا وایي چې ته به په دین کې نوی کار نه کې،
ولی ځکه چې په دین کې نوې کار راوسته دا د حدود نه وړې دي د حدود کراس کول دي یو سړی یو عبادت ته الله په موږ باندې لازم کړی چې دا کار به ته کې فرض دی دا کار څومره چې الله خولی دی دی د هغې نه زیات کوي نوې خبرې پکې راوباسي نوي کارونه راوباسي نو دغه حدود او هغه پولې چې الله یې ښودي د هغې کراس کړي نو دلته دا معنم شو وحد حدودا فلا تعتدوها الله ګوره په موږ باندې کارونه پرس کړي دي خو بیا یې پولې مې ښودي د هغه پولو نه به نه وړي ستا مرضي نه ده چې دا کار ته څنګه کې او څومره یې کې نه نه موږ د الله بندګان یو دا خبره یاده کوي په دې باندې د خفه کېږي به مانه نه په دې باندې اکثر عوام پرې د مولیان بهم نه دي پوه ته که په چا باندې رد وکړي چې دا کار دي بدعت یاره بس دوی دغه ټیکه اغېستې ده نو دلته دعا کول بدعت دی او دلته ذکر کول بدعت دی او دلته دا کار کول بدعت دی که دا خبرې م پرېښودي نو دین کې پاتې څه شو چې زه تا ته دا نه وایمه چې ستا دا کار نوی دی دا مه کوه دا ستا دا کار د پیغمبر خلاف دی دا مه کوه پیغمبر دیسې نه وکړي ته دیسې مه کوه صحابه کرامو دیسې نه وکړي ته مه کوه بل عالم یې درته نه وایي بل درته نه وایي نو دین کې پاتې څه شو ته د ځان نه اسکار جوړوه دا بل به د ځان نه طریقې جوړوي د منځه دا بل به ځان نه د جنازې مسایل راوباسي دا بل به زکات کې نوي مسلې راوباسي دا بل به په روژه کې راوباسي او بل به په تاجودو کې راوباسي نو پاتې څه شو په دین کې او بیا سوال داری د دې پیغمبر د راتلو مقصد څه و دا ګورې اهمه مسله ده ته چې دا وې چې تاسو چې بس دغه وایې دا ذکر بدعت دی او دا رکات بدعت دی او دا کار بدعت دی او دلته بدعت دی دا خبرې پرېږدئ زه هم زه صحیح شو ما پرېښودې د دې پیغمبر د راتلو مقصد څه و چې خبره تا ته راځي ده چې ذهن کې دې څه راځي هغه کوه څومره اذکار کې کوه په څه طریقې کې کوه خپله مرضي ده بادشاهي ده کوه نو د دې پیغمبر مقصد څه و د راتلو بیا تل ته څه له بیا دا وایي چې اشهد ان محمد رسول الله دې څه مطلب شو پیغمبر خو الله رالېږلې دې دپاره ی لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه پیغمبر دې دپاره دی چې دې تابعداري وکړي الله سورة الذاریات کې وایي وایي ما نه دي پیدا کړي انسانان او پیریان مګر د خپل عبادت دپاره خبر الله ختمه کړې نه چې زما عبادت کوي چې څنګه یې کوي وایي د خپل عبادت دپاره او دا د پیغمبر درایه اوس دې پیغمبر ته وګوري چې زما عبادت به څنګه کوي نو الله حدود یې ښودي دي سوي الله سبحانه وتعالى بسورة البقرة كي تلك حدود الله فلا تعتدوها الله وي دغه پولي د الله دي ګوري د الله د پولو نه بنه وړي علما او چې دا خبرې نه بیان کړي ګنه ته تر الله پوله معلوميږي منه چې کوم ځکه الله پولي حدود دي پته نشتی دا د دې بازو د ذهن لکه ناشنا ذهن جوړ شوی دی د عوامو او بعض هغه مولیانو چې هغه پخپله په بدعاتو کې واقع دي چې ته کله یو څو خبرې په بیان کې وکړي به د اور لګي یو دا به نه وایي چې دا کار بدعت دی دویم د عالم غلطۍ ته به غلطي نه وایي ځکه چې مولا دی ځکه چې پټکی اچولې ځکه چې د نوم سره مولانه دی ځکه چې د نوم سره مفتی دی اوس دا دوه خبرې زه ورته حیران یم ښځه صحیح شو بدعت ته بدعت مه وایه د مولا غلطۍ ته غلطي مه وایه نو غلطي به موږ ته څوک ښیي ما پوهږئ به دی که نه بدعت ته بدعت مه وایه خلک پرېږده چې څه کوي کوي به د عالم غلطي ته غلطي مه وایه ځکه چې مولا دی خبره ختمه شو مزی مزیدي چې سم زړه کې راضي کوي ځکه چې موږ خو بدعت ته بدعت نه وایو پابندي ولګېده او مولوي صاحب خو سپین باز دی هغه که د اسمان را کوز کې ځمکې سره ولګي او ځمکه اوچته کړي د اسمان سره ولګي موږ به غږ نه کوو ولې ځکه چې څه دی مولانا صاحب دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته د هغوی غلطیانې خوري دي که نه دي خوري صحابه کرامو یو بل ته خپلې غلطیانې خوري دي که نه دي خوري صحابه کرامو داسې ویلي دي که نه دي په خپله وایي او زه دې مسله کې خطا وم دې بل پوه کړی دی او بل ورته دلیل کولی
کله چې عمر بن خطاب رضی الله عنه خبر وکړه چې تیمم صرف د هغه چا د پاره دی چې په ده باندې چاردام لازم شي، په چا چې غسل لازم شي په ده باندې تیمم د تیمم نشي کولی. نو عمار رضی الله عنه ورته وی تا نه که سیر شو، هغه وی څه وی ما وتا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا کې نه اوس نو ما چې دې تپوس وکړو چې زه په سفر باندې تلی وم او د جنابت په حالات کې وم او اوبه نه وي، نو زه په دې خاورو کې ورغړېدم، په دې خاورو مې ځان ککړ کړو، ما چې تیمم به دي سي د غسل په بدل کې چې کې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم راته وویل چې عماره داسې نه وه په کار، تا له دغه طریقه په کار وه کومه چې عامه تیمم طریقه ده. تا نه وي که سویر دي ته نه وي اټینک هغه وسره یاد شي. دا عمر بن خطاب دی اولنی فتوی دا ورکوله وی چې جنابت ته باندې راغی اوبه نه وي ته تیمم نشي کولی. عمار ورته وی تا نه هیر ولې پیغمبر ویلي نو؟ هغه وویل صحیح شو، رجوع یې وکړه. و دومره غټ صحابي د هغه نه مسله هیریږي او هغه په مسله کې خطا کیدی شي. زما د کلي استاد د کلي مولي صاحب به څوک دی د هغه په مخ کې چې غږ موږ د خولې نه نشي راویستی که غږ راوباسو یاره وي په مولیانو پورې نښتی یې مولا دې ځان سیده کي څوک بهیڅ نشي ویلی. حالانکه زه ګوره په دې په خپله ډېر سخت خوشحالېږم او وایم هم دا ټولو ملګرو ته او څوک چې راسره دښمني کوي هغوی ته یې وایم چې د الله د رضا دپاره کوم ځای کې تاسو زما غلطي ښکاره شو ما ته یې بیان کړي، زه دا منم ځکه زه انسان یم، زه خطا کېدی شم. دومره خبرې، دومره درسونه، دومره لیکل، دا هر څه چې انسان کوي، کله قلم وښویږي، کله ژبه وښویږي، کله د انسان ذهن دې یو مسلې ته ونه رسېږي. نو زه بګوره سخت خوشحالېږم چې څوک ماته زما غلطي بیان کړي، خو چې د ادب په چوکاټ کې دننه بیان کړي او د علم په رڼا کې. نو خبره مې دا کوله چې الله په موږ باندې کارونه فرض کړي دي خو بیسې یې ښودي دي، حدود یې ښودي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدود دي. ها حدود په معنی د محرماتو، یعنی الله چې یو کار حرام کړی دی نو دا څه دی؟ دا حد دی، دا پوله ده، د دین اخوات نشي تلی. لکه اوس پردي زنانه ده، حدود دي، د دې سره ته ضرورت مطابق خبره کولی شي. ضرورت راغې هغه ځان له مسلې د موږ هغه طرف ته نه ځو، ځان له تفصیل ضرورت راغې نظر ته چې هغه ته وګورې ته هغې ته وګورې دم کتی شي، خو حدود دي، دې نه اخوه ته نشي تلی. اخوه چې بېرته اوړي ته بیا په محرماتو کې پرېوځي. نو د حدودو دا معنم ده، او دا معنی د کوم ځای نه ثابتېږي؟ سوره بقره کې الله وایي تلك حدود الله فلا تقربوها. الله وي دا پولي زما دي، دې ته به نږدې کېږئ نه. هلته یې څه ویلو؟ فلا تعتدوها. تعتدوها څه معنی؟ اوړی به ته نه، دلته څه وایي؟ نږدې کېږي به نه. دلته په معنی د محرماتو، یعنې کار حرام دی. دلته دا نشي څوک نشي ویلی تاته چې د حرامو نه اوړم. تاسو ته به څه تاته به څه وایي؟ حرامو ته نږدې کېږم. ها حدود کې درېمه معنی څه پرته ده؟ موږ څه ذکر کړو؟ یعنی حدود د سزاګانې چې شریعت مقرر کړي دي، په هغې کې به زیاتی نه کېده معنی شو. یعنی بیا حدود په دوه قسمه دي د سزاګانې، حدود مقدره چې شریعت د هغې مقدار ښوولی دی، او دویم هغه سزاګانې دي چې شریعت د هغې مقدار نه دی ښوولی. لکه خو شوی چې دی هغه واضح دي، څوک چې په چا باندې بهتان ولګي او ګواه ورسره نه وي اتیا کوړي به وي، هغه زیناکار چې واده شوی واده کړی د هغه سزا، چې واده نه یې کړی د هغه سزا، چې غلا وکړي د هغه سزا. د حدود د الله دي، د سزاګانې چا مقرر کړي؟ الله سبحانه وتعالی مقرر کړي. نو په دې کې به زیاتی نه کوي، زیاتی به نه کوي. څه معنی شوه؟ یو دا چې څومره چې الله مقرر کړي همدومره په کار ده، یوه. دویمه څنګه چې مقرر شوي د قشم په کار دي، او درېمه دا چې دې کې حد نه اوړېدمه دا به کوم دن راځي چې پرېښوده. یعنی چې کومې سزاګانې شریعت مقرر کړي دي هغه دې نافذ کړی شي. د هغې نه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم
دریم اصولی خبر ادا کړی چې وحرم اشیاء فلا تنتهکوها، او الله با سیزونه حرام کړی دي نو تاسو پکې مه پریوځئ. فلا تنتهکوها، یعنی الله با سیزونه حرام کړی دي نو تاسو ته پړ دی مه اوچتوئ. څه معنی شو پړ دی ته اوچتو؟ منیج دیکھے گئے ہوتے ذکر چھے پڑھتے چھے ریتی لرکڑا ہو رزی پہ. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اللہ با سیزونا حرام کڑی دی نو دا حرامو نا پڑھتے مو چھتا ہوئی، دا حرامو نا پڑھتے مو چھتا مانا چھتا پڑھتے در کی خوبی پہ ہو رزی نو ہم تک کمانے شو چھے مو رزی پہ دی گناہونو نزان لری ساتا خواہ دی که طول محرمات رالو سمر کارونه چې الله حرام کړی دغه نه ځان لري سات، او د ټولو نه هغه کار چې بدترین ګناه ده د الله بدی شاغه څه شی شرک دی. بیا په هغې پسې کته چې کوم دي په ترتیب سره ګناهونه، بعض لوی ګناهونه دي بعض واړه، خو ټول پکې دنه داخل دي. چې الله یو شی حرام کړی دی ته به ورته نه نږدې کېږي، ته به پکې نه پریوځې. ها دلته یو بله فائده راته ذکر کړم. وحرم اشیاء، او باسی زون الله حرام کړی دي نو دین یو فائده راوته چې اصل دا دی چې هر څه دي حلال دي، باز الله حرام کړی دي. ها و چې څوک وایي چې دا کار یعنی دا شی حلال دی او بل وایي دا حرام دی، دلیل به څوک ښیي؟ څوک چې وایي چې حرام دی ولې؟ ځکه چې هغه په اصل دی. لکه زه اوس تاسو لکه خوراک کې، په خوراک کې اصل دا دی چې هر شی حلال دی، بس ځینې شریعت حرام کړي. لکه زه اوس مثال کې کیله خورم، یو قسمه ته چې کیله حرام ده زه ورته منه حلاله، نو کسان ما ته ته دلیل وښایي چې کیله حلال ده، دا خبره صحیح ده؟ غلطه ده. دلیل به څوک ښیي؟ دلیل به هغه ښیي. نو اصل دلته دا راووتو چې دی کې یو فایده دا راووته چې اصل په اشیاو کې او سیزونو کې هغه حل دی او اباحت دی، ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله بعض سیزونه حرام کړی دي، بعض سیزونه حرام کړی دي، ډیر څه دي ډیر حلال دي. که دې سي ویلی وی چې الله بعض سیزونه حلال کړی دي نو بیا به اصل دا وی چې حرمت دی، خو الله بس حلال کړی نه، وی الله بس حرام کړی دي نه، هغه حرامو ته به تاسو نه نږدې کېږئ. آخرنۍ خبره څلورمه، وسکت عن اشیاء رحمة لکم غیر نسیان فلا تبحثوا عنها، او د بعضو سیزونو نه الله غلی پاتې شوی دی غیر نسیان، هیرتې نه دي نو بیا ولې غلی پاتې شوی دی؟ رحمت لکم، دا الله مهرباني دی په تاسو باندې، فلا تبحثوا عنها بای بسې مه ګرځي. خو الله د یعنی څنګه الله ته غلی پاتې شوی دی؟ یعنی یو شی دی الله واجب کړی دا خو واضح شو، یو شی دی الله حرام کړی دی دې ته نږدې کېدل ناروایي دا خو واضح شو. ها یو حد دی، یو پوله د الله یې ښودله هغې کې ته زیاتی نشي کولی، د هغې نه وړېدی نشي. د دې نه علاوه چې څه دي هغه څه دي چې هغه مباح دي، الله د هغې نه غلی پاتې شوی دی. ولې ته غلی پاتې شوی دی؟ د الله رحمت دی چې د بندګان ته فایده والي، نو په هغې پسې مه ګرځي. دا نه چې د الله نه یېرې، د الله نه یېر نه دي. الله سورت مریم کې وایي وما كان ربك نسيا، استاد رب نس خبره یریږي نه. لکه اوس یو شی ته راواخېستو چې یاره دا شی به دې استعمال به څنګه وي، دا به حلال که دا به حرام؟ راشه وګوره دې څه دلیل شتي چې دا کار واجب دی؟ نه دې څه نشتي. دې څه دلیل شتي چې دا کار حرام دی؟ نه حرام نه دی. دې وره کې نور څه دې څه راغلي دي، یعنی سنس پکې راغلی دی، عموم تنبیه ایما، دې باندې علما پوهېږي. نه نه یو ځکه دا مسله نشتی چې نشتی، او په دې کې سره ښکاره نه شو نو بس الله غلی شوی دی د دې مسلې نه
زمین د پاره مهرباني د بچی سنکې کوا چې سنکې کوا په زمانه مسله سختوم د بس د ځنه سم تقوا دار جوړ کی ته ته لګه دا مسله اسانه ده بس چې شریعت سره دی ویری ته سره مگرانه نو دې دا سختی به خوخه یاره کی چې الله زمونږ رب دې په مونږ پوهه دې چې مونږ کمزوري یو زمونږ د پاره اسانتیا پیدا کړي ځکه حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې الله دا خوخه دې چې الله چا د رخصت ورکه او غو په عمل وکي لکه اوس الله مونږ له دا رخصت را کړي دې اسی مثال چې ته د سفر کې دوه منځونه یو ځای کوه دا رخصت الله طرف نه دی ځکه چې الله د پتل انسانان کمزوري دي او په سفر کې بیا مشقت دي او دې د ځان د تقوا غر جوړ کړي وي نه جي زمونږ بې جي وي زړه نه مطمئن کېږي دا اوس د الله د حدودو نه وړی دی جي رب العالمین تا ته وایي دا رخصت ستا شو ها والا ته کمزورې ای زما بنده ته دا والد د اجازت دا رخصت ته وایي نه نو د الله خو دا خوښه دی چې ته د هغه په رخصت عمل وکړي ته کمزور سو کې د الله د احکامو په مخ کې او به کې بیا ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې دا وی وی چا چې د دین سره مقابله کړي د دین په زور اور شوی دی دین سره مقابله څه ته مخ کې دا حدیث موږ ذکر کړی و څنګه وړي حدود ها نه اخو جدا مسئله دا اخو دلته برازي غلو پکی کئی زیادتی پکی کئی سنگا یعنی یو سڑی دا بس اللہ یو خبر بس لازم کردی دا یو مقداری خود دی رو دی پور سمن خطی دا پکی لگیا دا نجی دا زمان تقوا دا زمان دین داری دا سا وقت پوری بے اوکی دین با پی زورو ورشی دین با پی زورو ورشی سمانا در دین داری با ختمش نکا سوک داوی چی زد دین صرف مقابلہ کوم دین صرف مقابلہ نیچی کورا خطا با ختمش اگر دینداری پاتې کیږي چې هغه د شریعت په حدودو کې دن نه وي او کومه دینداری چې د شریعت ته حدود نه اوزي هغه دینداری به نه پاتې کیږي د دینداری هم ګوره حدود دي لکه سات محکمه ده وکړه د الله بندگی کوو چې څنګه کې کوه نه د الله د بندگی دینداری ته وایي کنه دینداری چې کې د دې لپاره به هم تپوس کې د هغې طریقه به هم معلومه دا نه چې دینداری کوو څه دې زړه کې راځي هغه کوه نو الله سبحانه وتعالى د بازو خبرونه غلی شوی دی او دای مهرباني ده په موږ باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی فلا تبحثوا عنها اوس بدلې بسې مگر زی دغه لټون مکوي لټون سمانه ده یعنی دغه تپوس مکوي او ځکه الله قران کې سوی یا ایها الذين امنوا لا تسالوا عن اشياء ان تبد لكم تسوكم اي من ولو دا که سبب برګی تپوس مکوي که تر احکاری شی بیا بد باندې بد ولیکي او حدیث کې دې راځي چې په مسلمانانو کې لوی مجرم هغه دی چې دې د هغه څه په باره کې تپوسونه کوي چې حرام شوی نه او د دې د لاسه الله حرام کړي او دلته به یو سوال زړه کې راځي چې دا نهي د سوال نه تپوس منه او د دې ډیر لټون نه دا منه دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جون پورې خاص ته کړه هغه د جون د مرګ نه بعد هم دا مسله ده ولی هغې نه بعد حلال او حرام واضح شو او بیا څه شی نه حرام کیږي نو ځکه صحابه کرام د دې نه منع کړی شي و کنو زمونږ دپاره مسله څه ده زمونږ دپاره اوس مسله دا ده که چېرته ته د مسلې لټون د علم د زیاتولو دپاره کوې بیا خو صحیح ده او که اسې تکلف دې جوړ کړی دی او اسی د ځان نه دی جا خمار جوړ کړی یو یو شیزونه یو شان دی او ته پکې فرقونه راوباسي او څه شیزونه جدا دی او ته یو شان کې او د ځان نه داسې یو دغه جوړ کړی دی نو د دې قسمه تکلفاتو نه شریعت منع کړی ده د بعض مولیان هم چې مسله بیانوي نو په داسې مسلو کې به ګوتې وایي چې هغې ته ضرورت نشته ورننه وزي به ورننه وزي دیسی مسلو که دا بس فرضیات جنگی پرز کا بل فرز پری دا مسلی دی خلکو تا آغا سب بیان که چی دوی تے فایده رسی لکه بعضو فقهاو دیسی ناشنا فرضیات لی کلی دی کنه
چې تاسو به ورته حیران شي. هغه ډېر علما تیر شوي او د بعض دي فرضیاتو کې پراته وو، خصوصا د اهل الرأی د رای والی چې دي بالفرض وي. بالفرض که داسې وشي چې ځمکه ټوله د سرو زرو شي نو تیمم به کم ځیږي کې بالفرض، نو داسې پیدامن مسله. او ځکه تاسو ته ما خبره کړې وه د شیخ العلامه عبدالله الغدیان چې سعودي عرب په غټو علماو کې دی، لکه درس کې شیخ صاحب کې سړی د مئی خېټې ته ولېږي او د مانځه ټیم شي، نو دی به د اودس به داسې ترتیب وي. نو هغه ورته وویي داسې شوي دي، هغه وینه شوي خو نه دي، وایي چې کله وشو بیا تپوس کوه چېرته فایده من مسلې ده را شي سړی مئی خېټې ته ولېدو دی به اودس څنګه کوي دی به دغه څنګه کوي. نو دې قسمه خبرونه شریعت منع کړی، داسې پالتو خبرو کې مه پرېوځئ. یو کار واجب دی ښکاره واجب دی، یو کار حرام دی حرام دی، ځان ته لرې ساته. حدود د الله دي، مه کراس کوه مه زیاتی کوه. دینه له وچې شریعت ته څه نه غلی شوی دی، ته م غلی شي په خلکو مسله مه راتنګوه. د هغې نه بعد یو دیرشم حدیث له راځو او دا ډیر خوندور او فایدمن حدیث دی، خصوصا د دې زمانی والو دپاره چې دنیا په خلکو باندې دومره زورور شوي ده چې دین یې تیر کړی. حدیث دی عن ابي العباس سهل بن سعد الساعدي رضی الله عنه. حدیث ته ابو العباس دی، کنیت ابو العباس دی او نوم د دې صحابي دی سهل بن سعد الساعدي. د نوم به تاسو ډېر اورېدلی ده، دم روایت نقل کړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه. وجي جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم، د پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواله وكسر عليه، وجي يا رسول الله اذا الله پیغمبر دلني على عمل اذا عملته احبني الله واحبني الناس. اذا الله پیغمبر دي سي عمل رتوخه چې کله وکم نو الله راسره محبت وکي او خلک راسره محبت وکي. فقال پیغمبر صلی الله علیه وسلم ازهد فی الدنیا یحبک الله، دنیا نه بی رغبت شه الله به درسره محبت کوي. وازهد فی ما عند الناس یحبک الناس، او د خلکو په لاسونو کې چې څه دي د هغې نه ځان بې پروا که بې رغبته که دا خلک به درسره محبت کوي. ده حدیث امام ابن ماجه راوړی دی او د امام ابن ماجه نه علاوه نورو ائمه هم راوړی دی. بعض علماو دې حدیث ته حسن ویلی دی، بعضو ته کمزوری ویلی دی، خو جملتن دا حدیث چې دی دا معنی چې دی حدیث کې کومه پرته ده دا خبرې ده د ډېرو روایتو نه ثابتې خبرې دي. راوی دی ابو العباس، دا د کنیت دی، سهل بن سعد ابن مالك ابن خالد الخزرجي الأنصاري رضي الله عنه. ديم صحابي دي ده بلارم صحابي دي ده سهلم صحابي دي أو ده بلار سعد دم صحابي دي أو ده بأتات يا هجريك وفات شويت عمر ده سل كالونا أو ليدل وكلت وفات كيدو. ده ويشي وكسر آغي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوات او تپوس یو کی چې یا رسول الله دې سه عمل راته خو چې کله زه وکم الله را سره محبت وکي او خلق را سره محبت وکي. مخکې ما یو مسله ذکر کړې وه د معاذ بن جبل په حدیث کې چې هغه د پیغمبر نه کله تپوس وکړو ما څه ویلو، څه فایده دې سړي د تپوس وکړو څه خبره مو ذهن ته راځي؟ ما دا خبره ذکر کړې وه چې د صحابه کرامو دا قسمه تپوسونه وو.
یا رسول اللہ دیسے عملو خیئے چی جنت تمین اجدی کی یا رسول اللہ دیسے عملو خیئے چی جہنم نمیلری کی یا رسول اللہ دیسے عمل رتو خیئے چی اللہ رسر پی محبتو کی داتا پوسونا دا گوی نو چی یا رسول اللہ دیسے طریقو خیئے چی سم مال دارا شم دیسے طریقو خیئے چی بس دنیا میں پراخے شی او جیداد میریر شی او مشہور شم پا دے خلقو کی دا دغوی ته پوسونه نو دغوی ته پوسونه ټول د دین په خوا وشا کیو او د څومره قیمتي ته پوسته یا رسول الله دیسې عمل راته وښایه چې هغه زه وکړم او الله راسره محبت وکړي او دا خلک راسره محبت وکړي. سبحان الله ګوره، یعنی الله د الله خبرې هم وکړه چې الله راسره محبت وکړي او دویم چې دا خلک راسره محبت وکړي. معنا ده چې یعنی دا اللہ حقوقم اداکم او دا خلق حقوقم اداکم. زمان استا پا زیمہ بانی گو رسلیب دا اللہ حقونا نی دی، زمان پا زیمہ بانی حقوق العبادوم دی او دی بازو نمگڑو دیندارو تا جیزو گو رمزو تا نمگڑی دیندارو دیر پا تعجب کی پریوزم پا منزی چی ودری گی دا سی او گینٹا با ولادی او دا جڑا گانی او زکر او ازکار او سم تب چی بس که دے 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 او نه د ښځې حق ادا کوي، نه د بچو ادا کوي، نه د ملګرو حق، نه د استاز حق، نه پردی حق، نه د خور ایسا، نه د لور ایسا، نه د مزدور حق. او بیا پسې دیسې ځه او ځان نه داسې یو دغه جوړ کړی دی د دینداری غر دی سبچ. نو دوی ته زه نیمګړی دینداره وایم او دوی په دې ګمان کې دي چې موږ پوره دیندار یو. دا خو دوی ګمان دی، دا خود دوی گمان دی چې موږ پوره دین داره. زما او ستا په ذمه باندې حق د الله هم دی، حق د عباد الله هم دی، د الله د بندگانو حق دی. عمرو بن العاص، عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله عنهما، چې کله دا وایي چې زه به هر ورځ روژه نیسم او ټوله شپه به تهجد کوم، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پوه کوي عبدالله ګوره ستا دې بدن پتا حق دی، ستا دې ښځې پتا حق دی، ستا دې بچو پتا حق دی، نو پتا باندې یوازې حق د الله خو نه دی. دا دې صحابي هوښیارتوب دی. ګوره تپوس څنګه کوي دسې عمل راته وکړه چې الله پرې سره محبت وکړي او خلک هم وکړي. نو چې الله درسره محبت کوي معنی ده چې الله حق دی ادا کړی دی. خلک چې درسره محبت کوي نو مطلب چې د خلکو حقوق دې هم ادا کړي دي. دا زمان دا پیغام ووری او ویر سوی هر چا تا چی گوره پور دینداری که کول واری دا اللہ حق بما دا که و دا بندگانو حق بما دا که. کور کی دن دی او سڑے بیدی نی، دا خزی حق نیشتی، دا مور پلار نیشتی، دا بچو نیشتی، دا رور نیشتی، دا خور نیشتی، دا ملگرو حق نیشتی، دا ملما حق نیشتی، دا مزدورانو حق نیشتی، دا مزدور مال خورا، دا مزدور نه پیسې په معمولی باندې کټکوا، سبا راشه بل سبا راشه بل سبا راشه بیا راشه، اخر کې توی تا کار څه کړی و؟ خدیم ګورې ځان ته سوی زما خواله مسلې راغلي دي که زما خواله زه په خپلو کسانو خواله تلی کسانو راته ویلي که توته ووایه درخواست ورته وکړي چې زمونږ چې زه خواله ورشم هغه داسې و ته به وایه چې سم بس که دی دقه دی اپوختانوی کنی پا شکل اندو مسلمانی تسبیح و سرم اللہ اس کی بازو سر تیر اس لئے حق کو لینا ورکی ویدہ حق ستا پا زیمان ہے نو دینداری دا دا چیت حق ورکی دا مزدور دا نوکر دا ملگری دا پارٹنر چیتا سر شریک تے پا تجارت کے دا طول حقوق بادا کے دا مشر دا سپینگیری پتا حق دے، دا کشر پتا حق دے، دا علیم پتا حق دے، دا استاز پتا حق دے، دا خپلوانو پتا حقوق تی. نو تب دوانا حقوق ادا کے حق دا اللہ، حق دا بندگانو دا اللہ. اگر حدیث بتا استیاد ام دی کتاب کی منگوے لے ہو، حدیث دا ابو ذر و معاذ بن جبل رضی اللہ عنہم، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بایکی سیوری دی اتق اللہ حیث ما کنت، دا اللہ نویرے گا چھے حرزی کی دا
دا اوس د چا حق دی؟ د الله حق دی. تقوا ځان کې راوسته دا حق د چا دی؟ دا خو د الله حق شو. ته چې کله د الله نه یریږي نو د الله خبره به منې. هغه حدیث په آخره کې وي و خالق الناس بخلق حسن، او د خلکو سره ښایسته خوی ساته. د حدیث په اوله کې حق د الله ذکر شو، خو صرف دینداري دا نه ده، د خلکو سره ښه معاملات هم کوه. حق د الله د بندګانو متاثره دي. ښه، بل د صحابي دې هوښیارتوب ته وګوره. الله اکبر، وی اے د الله پیغمبره، داسې عمل راته وښیه چې الله را سره محبت وکړي او خلک را سره وکړي. ده ته دا پته ده چې الله را سره محبت وکړي نو خلک را سره کوي. دا ورته څنګه پته لګېدل؟ حدیث کې خو راغلي دا خبره صحیح ده، حدیث بیانو. خو هسې د حدیث نه بغیر هم بارک الله فیک، دی جواب دی. دا زړونه د هغه الله په لاس کې دي، او چې هغه الله ما سره محبت کوي خو دا زړونه به الله راړي زما طرف ته. زړونه د الله په لاس کې دي. باچا د زړونو څوک دی؟ الله دی. نو چې کله دغه باچا زما سره محبت وکړي نو په کومو زړونو چې هغه باچا دی دغه زړونه به ما ته راواړي کنه. دې ځینې هغه اندازه لګولو. او بیا دې ته فایده ذکر کوم چې سوال د سائل په دماغو دلالت کوي چې دا څومره پوهه سړی دی. یو نیم سړی به داسې ناپټي سو ناروا راولي په سوال کې چې ته به چې الله وخندم او که وژاړم. یو نیم به سوال صحیح وکړي خو تعبیر به دومره ګډ وډو کې چې ته به ورته حیران شي چې ده ته اوس څه سوال چې کوې که نه دا ګوره ته خپل دماغ راښکاره کړي. ځکه ما ته یو پیر یو کس وي چې ملګری هم عالم و، ما ته وایي چې دا ستا کتابونه ډېر نه دي او دا لیکل ته لږ رو رو کوې که دا ته لږ زیاتولی. ما زه د یوې خبرې نه یېرېږم بس. وایي څه؟ ما ځکه خو یره د هر چا سره شتي چې زه دې کې څه یم څه نه یم الله به تپوس کوي. خو یو بله اهمه خبره هغه دا ده، دا کتاب چې کله زه ولیکم او دا سبا له چاپ شي او راوځي مارکیټ ته نو دا ما خپل دماغ دې ټولې دنیا ته وښو چې زه دې سړی یم. دا زما دماغ دی. نو ما دې کې لږ گزاره پکار ده، لږ پارام دا خپل دماغ راښکاره کوي. دغه شان سوال چې کله سوال کوي که نه ښه مزیدار سوال کوه او ښه په طریقه یې کوه. نه چې بس لګیا شي بلی صاحب دغه بس شروع شي ښه ښکلی په طریقه. د دې عربو طریقه به تاسو لیدلي، خصوصا چې کوم دیندار دوی چې تپوس کوي د شیخ نه اول وایي یا فضیلة الشیخ احسن الله الیکم بارک الله فیکم الله ستاسو ژوند کې برکت واچي زما سره سوال دی، تاسو سره دې الله ښایسته معامله وکړي زموږ یو سوال دی. نو بیا سوال له ولي نو زمونږ کې که بس دې ولیدو نو ته به ورته حیران شي. یو مخکینۍ خبره ډېره مخکینۍ، ما دا دعوت نوی نوی شروع کړی و نو په هغه وخت کې په دې درس کې ما سره داسې درې څلور یو ورځ به کې داسې راغلی و کس ناست و او داسې ورځ به کې هم راغلی و. ده ما ته بالکل هغه ورځ هم یاد ده، د منګل ورځ وه. ما سوته منځنه بس زه جومات ته ورلم او چې کله مونځ مونږ ختم کړو ما سنت کول بیا ویتر او ډېر انتظار به ما کوو ځکه چې خلک عادت نه وو. خلکو به ذهن کې دا د وابیان دي او دوی داسې بیانې دوی دغه بیان. نو چې بیا زه ناست ناست هغه مونږ دیوال سره شاته حلقه به لګېده هغې که به درس کړي هېڅوک په کې نه وو راغلي. نو داسې حالات هم وو. الحمدلله حق چې دی هغه ته به پرېږدې نه که یو کس یې اوري که نه یې اوري که دوه یې اوري که درې، دغسې زمونږ کار نشته. زړونو ته اچول د الله کار دی او زمون کار بیانول دي. نو یو ورځ یو درې کسان ناست وو که څلور، اوس یو پکې ناست دی خپې په خپه باندې اچولو د خپې زما د خولې ته داسې نیولې ده. یاره وایي مولوي صاحب یو تپوس کومه. ما وکړه تپوس؟ ګوره عالم ډاکټر استاذ که هغه دیني که دنیاوي، دا بس خلک نه دي. دوی به لازم صبر کوي.
ځکه چې دوی سره د دنیا د قسمه قسم خلکو واسطه راشي، او چې دی د صبر خاون نه نو د کار مخکې نه شو. یعنی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څنګه کسان راغلي دي او څنګه تپوسونه کړي دي، نو ده اوس خپه داسې په خپا چولي ده او د هې ایو لاسې دي سیخو دی په ځمکه سم لکه ښه پوره لکه یو پروګرام کې ناست دی غټ دی دعوت ورکړی شوی دی او خپې داسې را اوچته کړې ده. ما ته وایي یاره مولوي صاحب یو تپوس دی، ما څه تپوس دی؟ ویک وی چې زما په دې ګردو ډېر دړ لازي چې دی به سب وجهي یاره ما زه تا ته سه ډاکټر ښکاره ما کدار زه مونږ خو چې خپل ځای دي په ګردو هم دړ لازي به ډاکټر به ځو چې اوس د ګردو بسی چلي. اوس دې چې دنه یو سړی سوال وکړي طریقې ته مو ګوره، سوال ته مو ګوره، نو طریقې قیمتي ده ته به وایي که دا سوال یې قیمتي دی؟ د کومې زه ووایم کوم صفت ولې وکړو؟ خدای خلک یې چې غریبانه نه دي عادت زلو ته ګنام نه کوم، ځکه چې زمونږ خلک مولیانو بند کړي دي د سوالاتو نه. زمونږ سلفیان ملګري، زمونږ ښه پوهه ملګري هم د سوال طریقه ولا پکې نه ورځي. خو چې الله ورته د عقیده نصیب کړي او د علماو سره کښېني او دې مجلسونو کې او سوالات او جوابات او د علماو سره بحث مبحثې د آدابو په چوکاټ کې بدله طریقه ورشي، دې بیا د زرګاو په مجلس کې هم د شیخ نه تپوس کولی شي ښه په طریقه یې کوي. خو چې دغه موریانو باندې واوړي چې د سوالونه یې باندې بند کړي، ته به دې څه سوال وکړي؟ نه غریب سوال کړی نه، او که وکړي نو طریقه ولا نه ورسي. اوس دا د صحابي په دې هوښیارتوب دلالت کوي څومره قیمتي سوال دی. ښه، موږ دا وایي چې الله دې سره محبت وکړو، خلق در سر محبت کی دا یاد کی دا قاعده ذکر تداوی او دا حدیث کی مرضی چې سو کوشش کوي دا الله در راضی کول او خلق خپ کی نتیجه به دروځي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الله به راضی شي خلق به راضی شي، او سوک چې خلق خوشحالی او الله ناراضه کوي نتیجه به دروځي چې الله خو به ناراضه شي دا خلق به تیم ناراضه شي، ځکه چې تل خلکو زړونه د الله په لاس کې دي. او حدیث کې درځي سبحان الله څه خوندور حدیث دی په صحیح بخاري کې هم دی په صحیح مسلم کې مشتی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ان الله اذا احب عبدا نادى جبريل، کله چې الله د یو بنده سره محبت کوي کنه نو جبريل ته آواز وکړي ان الله قد احب فلانا فاحبه. جبريل الله ګوره د پلاني سره محبت کوي تو سره مکوا فيحبه جبريل، جبريل وسلم بها محبتك. ثم ينادي جبريل في السماء، بجبريل عليه السلام باسمانونو كده اعلانو كي ان الله قد احب فلانا فاحبوه، الله قرر دبلاني سر محبتك تاسو وسلم كوي فيحبه اهل السماء، اسمان ولد غسر محبت شروك. ويوضع له القبول في اهل الارض، ودزمك ولو بمنسكي دد قبوليت واتوليش وزنونك الله خلق په زړونو کې الله د سره محبت پیدا کی. یو حدیث کې بیا حدیث سره راځي هغه امام مسلم بیا راوړی او وایي چې کله الله د یو بنده سره بغض کوي بدی شي جبریل ته آواز وکړي انی ابغض فلانا فابغض. جبریل ګوره زما د دې پلاني بنده سره نه لګي زه د سره بغض کوم تاسو سره م کوئ فیبغضه جبریل، جبریل علیه السلام سره بغض کوي. ثم ينادي في اهل السماء باسمان ولو توي ويدا لا غره بلاني بدي شي جستا سوم بدي شي غره. ثم توضع له البغضاء في الارض، بيد ازمك ولا تشري دوي بجنون كي دسر بغوس بيداش. دلتي السؤال دي دمانو سلم خلق محبت كي ولنا كيس دي دمانو ملا مهين دي یو روایت کې ورسره دا راځي او دا قید ورسره ولګوه الله دا محبت چې د خلکو په زړونو کې اچي هغه مؤمنان دي. معیار دا دی ګوره، ښه یعنی سرونه نه دي دي چې خو د یهودو نصارا هم مهینې په خلکو باندې، ته به دې ته هم ګورې چې سرونه ډېر دي. معیار دا دی چې محبت د سره څوک کوي. لکه یو کس دی عبدالله نومې دی،
تا دوی چې عبد الله سره خلق ډیر محبت کوي اوس دی په سید مرحله دا چې دا محبت د سره سوق کوي تا کته وړي دا نه چې عبد الله سره خلق محبت کوي خلق خو محبت کوي خو دا خلق سوق دي چې د سره محبت کوي د دین ابو دی عبد الله په توله کې اچھی تو کہ تو طول دیندار اللہ والا خلق کو اپا تو لگے بدا سڑے ہم دگا دی ذکر تو سما شیر سو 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 پیری ویلے دی عن المرء الى تصل وصل عن قرینه شاعر وی دے سڑی و برگی تو پوس مکو تو پوس دگا دا ملگرو ببارے کیو یہ ملگرو نے پتے لگی جدا سو کو اور یو حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم المرء على دین خلیلہ ملگرے دا ملگری پا مذہبی اتنے زما بارے کی معلوم گوڑے چلا اساق سنگ سڑے دے زما دگا معلومات مکہ وچی دے سنگ مونز کے یو کمزی تزی یو دعا گانی یو مونز و اذکار و علم و دگا پریدہ زما دا ملگرو تا پوسو کچی زما ملگری سوک چی زما مجلس تا سوک رہ جی زل چا مجلس سوک تزم تا داگی معلوماتو کہ زما بارے تا پتا ہو لے کی نو کته وی جی سړی سره پلا خلک محبت کې تو ګره ټول دمان و سره محبت کې نو پوه شي سره سړی سره دم دې زګی چا وی جی وی دا زمونږ د فیلډ سره دی فیلډ وته وی دا زمونږ د فیلډ او دا الله رحم کړی دی چې لګه موږ له دومره تکړه ملګری را کړی دی چې را باجه خ په زور وی او دا ډول نه سم کړ زو بس نو څوک بدانو چې دمانو سره خلک محبت کې دمانو سره چې محبت کې خو دا وی په شانی على شاكلتهم ده دوی محبت لا اعتبار اعتبار نشت اعتبار دي لده چه مؤمنان تسر محبتو کی ده خبر بیا یعنی درانه ده لکه اوز دیسی و مثال پر واره لکه تکیلی که جون تیره ازوانه او دا ځوانان ستا صفت کوي چې دا ډېر ښه سړی دی دا خبره هم صحه ده پورې درنه ده خو چې کلی د کلي مشران ستا صفت کوي چې دا ډېر ښه سړی دی نو بیا دا خبره ډېره درنه ده ځکه چې دا چې څوک ستا صفت کوي چې دا ښه سړی دی دا هم څوک دي نو محبت نه مراد چې الله د خلکو په زړونو کې د سره محبت واچي دا څوک د مؤمنانې نیکان خلک چی نیکانو سره محبت کو پوشی چی اللہ تا سره محبت کو دا گورا یو نخم دا چی تب سنگ سڑے معلومے چی دسر اللہ محبت کئی نکنکی چی کلی دیو سڑے اوری دو چی مؤمنانو سره محبت کو دا دیر قدر کو زکی چی اللہ دسر محبت کئی او چی یو سڑے دی اوری دو چی مؤمنانو سره طبیعت نلگی دو کنا اللہ اکبر نو دا دیر دیر خبر دا گورے چی ردیندار سره نلگی دا دیر دیر خبر دا ذکر چی دی صحابی اولی دا تب اوسو کو چی زمان دیس عمل ما تو خواه چی اللہ ما سر محبتو کی ذکر چی دیتا پتا دا چی که جنت رسیده غوارم دا آگا وقت پوری نیشم رسیده چی سو پور اللہ ما سر محبت نہیں کرے دا دی صحابی بلو خیار تو دا دا پر یہ سوال کی سو قیمتی خبری دری یو تب اوس دا دو حقونو ببارکی حق دا اللہ حق دا بندگانو دا اللہ دویم دیو خیار توب تا وی چا اللہ رسر محبت کی ورطب پتر چا اللہ رسر محبت کی داخل کو سر بکی نو دریم خیار توب دا دے ورطب پتر چی جنت تا داغ وقت پوری نیشم رسیده چی سو پوری اللہ ما سر محبت نہیں کرے او ذکر دا خبر زب بار بار کوما فليس الشأن أن تحب خبر داني دي اجتدى الله سر محبتك ده سكرت خبره خبر سده چه الله ده چه سر محبتك ده وايا بس زجيو ده الله سر محبتك مرتب لازم محبتك تاب اغي ايمان را وده خود ده وايا چه الله ده چه سر محبتك ده خبر ده زكه دي صحابی موس دی عمل ببارکی تب اسو کو چی اللہ را سر محبتو کی دیسی عمل را تو خی اید اللہ پیغمبر چی اللہ را سر محبتو کی خواہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عملو خو ازہد فی الدنیا یحبک اللہ اللہ اکبر وی دنیا کی بے رغبتی کوا
يحبك الله، ازهد في الدنيا يحبك الله. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولا جواب ورکو چی تب دنیا کی بے رغبتی کوا، ولی دنیا کی بے رغبتی؟ زکر چی کلی انسان دا دنیا نا بے رغبت شی نزرے زرے سی شی دا دنیا دا دی جاخونا او دا دنیا سر دی محبت نا خالی شی، نو چی زرے خالی شو کلا ہاں نو اللہ طرف تے توجہ دے رہا شو. او سمر چی تا پا دنیا پسی منڈی وئی، او سمر چی پا دنیا کی ورنن ہوئی تھی تا دینداری نبا لرے کیے گی. نو دنیا نا بے رغبتی، ای دنیا نا بے رغبتی دا دا زڑے بے رغبتی پکار دا اسی مخلول نا دا دنیا نا، لیکن یو سڑی دا دنیا نمہ خڑا ولی دے، او یو دے سڑی زڑ دا دنیا نبی رغبت ہے دے، لیکن او دیسم کی دیشی چھو سڑی دا دنیا بدی بیانی مڑا لرکو دا کار ہو مڑا لرکو پیسی ہو دا صدل ایسا زکی چی دتا دا کار گران دے خیرم دے کنا نتب اوز دتا سوی دا زاہد دے یارو اسو زاہد سڑی اس زاہد نے دا خواگا دا کار نیشی کولی تو دا لار اسان کچی ورزی بھی کنا خدا نصیحتونه چې شروع کړی د بازو ته چې وایي کنه چې لکه مړه دغه پلانې لکه بس دې چا پوره کړې ده بلو چې وینو مکه کې لېږي خو مخکې ورته چانس نه و برابر شوی، اوس ورته چانس شو برابر شو. دا زهد نه دی مراد، زهد د زړه چې ستا په زړه کې د دنیا سره دومره محبت نه وي چې د دنیا په تا باندې زورور شي، دا معنی ده. ښه، نو بیا یو زړه کې یو سوال لازي، دا ډېره فایده منه خبره ده. دیسی که دیشی چی مالدار سڑی دی او دی زاہی دی سنگا که دیشی او جوابی دی دی بل جواب شو مال داغا پا دینداری اثر نکی، یا سنگ چی دی رو روی چی دنیا سر دمر محبت نیشتی دی پل مال سر سمری چی دی دین سر دی سمری چی دی اللہ سر دی. خو امام ابن رجب رحمه الله دا خبر ذکر کړی دی د امام احمد ابن حنبل نه چای ورسته پوسو کو چې وسړی دی ډیر زیات مال وسړی هل یکون زاهد د کی دی چې دا ډیر مال دار سړی دی زاهدی هغه ته او وی څنګه وی چې په ډیرې دوی خوشحالی گینه او په کمی دوی خپکی گینه د زاهد سړی دی، یعنی اسڑے دے کروڑ پتی لگ پتی دے کرے دے دے امال نورم دیر شی دے دمر پتے خوش آئی دیگی نا، او کرے دے کنے سکم شی نو خب کی گی پی نا، نو دے سڑے سڑے دے زاہد دے. نو لازم نرے چی زاہد با آغا سوکی چی دے با فقیر ملنگی نا، بلکہ لو امتحان خدا رے چی اللہ تعالی دنیا در کی او تب زن کی زہد راولی دا بے لو امتحان دے. او چې سړی سره نشته د ځان نه به لازم لکه موږ دا نه وایو بدګماني پې نه کوو، هدیسې پکې ډېر دي چې د هغوی سره شتیم نو او هغوی توجه هم نه ورکوي، خو هدیسې پکې هم شته چې نشته ورسره به د ځان نه لوی زاهدان جوړ کړي او چې میلاو شي ورته که نه، نو بیا چې د هغوی غملې وینه حیران به شي ورته. نو مالدار دي یو سړی او زاهد دي دم کېدی شي، او د زاهدانو امام هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی، د دنیا نه بے رغبت انسان. او ځکه دا به وي امام ترمذی امام ابن ماجه روایت راوړی دی، مالی ولی دنیا و مالی دنیا و مالی، د دنیا وی زما سره څه کار دی او زما د دنیا سره څه کار دی. ما انا فی الدنیا الا کراکب استظل تحت شجره ثم راح و ترکها. زما مثال دا هغه کس په شان دی چې په سفر باندې وتلی او د څه وخت دپاره د ونې د سوري لاندې دمه وکړه او بیا لاړ. زه خو دغه شان مسافر یم، دنیا ته راغلی یم لږ ساعت دپاره او بیا به ځم. عبدالله بن عمر ته یې څه ویلي و، نصیحت یې جوته کړی، کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل،
په دنیا کې دسی جون تیرول کې ته چې ناشنا یا مسافر. او ځکه پیغمبران بلکې ټول انبیاء علیهم السلام د دې لپاره نور لګلی شوي چې هغوی د دنیا را جمع کړي. او دغه شان د دې پیغمبرانو چې کوم تابعدار خلک دي او هغه علما دي هغوی هم ګوره دغه قصو والا نه دي. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ان العلماء ورثه الانبیاء. علما څه دي؟ د پیغمبرانو وارثان دي. وان الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درهما. پیغمبران ګوره په میراث کې دینار او درهم نه پریري. نو دی علماو په میراث کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه علم اغستی دی. اکه طریقه اغستی د کومه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وه. نو کله چې ته رباني علم وینې نو دې د دنیا نه بې رغبته یي. دنیا سره طبیعت دومره نه لګي. او ځکه د دې علماو رباني علما یعنی الله والا علما ځکه د دوی ژوند ډېر مزیداري هر وخت خوشحاله یي ولله الحمد هر وخت د دوی په ژوند کې سکون سره د قرضې سره د فقر سره د غریبۍ سره د بیماری دی په مخه به د دې ژوند خوشحالي وجه د هغې دا ده چې دی د دنیا نه بې رغبته دی او د چا میراث چې ده ته میلاو شوی دی د هغه په نقش قدم روان دی هغه دنیا کې بې رغبته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم زهد که موږ بیانول شروع کړو نو حیران بشي. نو چې څوک د دنیا نه بې رغبته شي رب العالمین د هغه زړه مالداره کړي. دیس مالداره یعنی بے پروائی کی. او ذکر حدیث کی رازی لیس الغنى عن کثرت العرض ولیکن الغنى غنى النفس. مالداری دانه ده جتا سر دی دنیا دی رئی. مالداری دانه چه اللہ ستا نفس مالداره کی ستا زرا اللہ بے پروائی کی. وزیو سڑے کروڑ پتی لک پتی ده دخلین اوبا اوبا ساسی نو کیا پیس. او سڑے غریب ده او زرای مالداره ده خوی د مالدارانو دی خوی مور دی زاری گری دیسی مسلمان دی اگر بل خو غریب که ریال تی لگی ویز غریب شو کدی او تو جلت و غریب سڑه دی و پینزه سوریال پکار دی نو دی پا ذهن که اولانی مسئله داره شی از همه بچی بسکی پینزه سو چیز کٹ کما نو دی میشتل با دو مخرچه کما دو لعبی تباشو ختم شرس نسکور شو به موږ دنیا. حالانکه دې سره وګوره ډېر څه یي ډېر څه به د دې سره یي. او ده په مقابل کې هغه مؤمن چې جیب کې ورسره دوه ریاله پراته وي څوک ورته ویره وي ضرورت مې لوي دا ریال ستا ریال زما په دې به زه ګزارو که په دې ته وکړه زه دا مالداره دی دا باچا دی دا هغه دی چې ښایسته ژوند تېروي دا د مؤمنانو صفت دی. دا د مؤمن صفت نه لري چې دی به دنیا پسې منډې وهي او منډې دنیا نه بې رغبتي. ښه د بې رغبتۍ مطلب دا نه لري چې مې کوه. بې رغبتۍ مطلب څه دی؟ کوی خو زړه ته یې مه کوزوه. دنیا به لازم کوو دنیا نه بغیر ګزاره نه کېږي خو زړه ته یې مه کوزوه. دې لاس کې ساته ګوره دا لاس دی دې لاس په دې ورغوي کې دنیا ساته خو داسې نه چې دسې ته راولې او زړه ته یې ورکوزېږي بیا به د مدار څه ګډوډ کړي. یا دې څه ووایه کله چې ته په کشتۍ کې سوری او روانې په دریاب کې په اوبو کې نو په دې اوبو له پاسه خو که دا اوبه دې له پاسه کړې په ځان باندې تباه شوې او که دې کشتۍ ته دې رادننه کړې هم خراب شوې. هر حال کې خرابېږي په دنیا له پاسه اوسه زړه ته یې دننه مه راوله او مې دنیا په ځان له پاسه کوه. دې ته وایي بې رغبتي. بې رغبتي دا مطلب نه لري چې ته ځان یعنی یو ګوټ ته کښېنه الله الله کوه ورسه پرېږده. نه نه دا نه دنیا کوه. پیغمبران هم دنیا کړې ده صحابه کرام هم کړې ده خو زړه ته یې مه وردننه کوه او دومره یې کوه چې څومره به ستا ګزاره کېږي. ګزارې ولې نن سبا خو دا سوچ هم دی چې د نوسو به څه کېږي. خبره ډېره مخکې تلې ده لکه اوس یو سړی دی اتلس کمرې کورې جوړ کړو تو ته پوره دی نو درې دي بچي دي بس درې بچي او ته ښځه او خاوند تاسو شوې زه یو مور پلار یې ژوندي دي نو دا خو پنځه کمرې دوی شو کار بچي لیوې کمره ورکړې دا تو مکټ کو
نو کې سبال الله دوی له بچی ورکی ډیره غټه خبره نو بیا بچی لکه مخکې لاړ شه که سبا د هغوی بچو له الله بچی ورکی اوس کیږي نه ختمېدونکي سلسله ده دا په کومه جاخه کې دې ځان ور اچولی چې په سر دې سوری بدن دې روغي روٹی دے تو ملائی ہوئی اور اللہ بندگی کے تدی سے بادشاہ جی تو پوسے مکا کپدی دی اکتفا اکڑا او کپدی دی اکتفا ہو نہ کڑن زد لنن لکھل در کوم دا تاریخ اور سو لکھئی دا مرگ پوری با موڑ نشی اللہ کا موڑ شی حدیث کی رازی آدم بچے نمڑی گی مگر پا خاورا خاورا پا روا جی بے موڑ شی کل جون تیرا ہوا دا دنیا اللہ زمنګ د پاره پیدا کړی دي چې موږ ته مزي والو د دې پاره دې پیدا کړی چې دنیا د لاسه موږ خپل ژوند خراب کو د دنیا ولې الله موږ له پیدا کړی دي چې موږ ته مزي والو د الله بندگی وکړو د دې پاره نه دې پیدا کړی چې دنیا د لاسه خپل مختصر ژوند سلويخ کاله 50 شپېته دیرش کاله ژوند غم تباو برباد کو دومره سوچې ما کوا سبا الله شتي خراب کی سکه حدیث کرا جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہتا سو پا اللہ بانے صحیح تو کل کولے نو سنگ رزق بدل در کولے لگا سنگ چی مارغان اللہ ورکے سہر چیزی خیٹ ہے خالی ماخام چی رزی خیٹ ہے ڈکھے نو پا دی جملہ باندے بود ریو چی تا ازہد فی الدنیا دنیا نبی رغبت شا اللہ بدل سر محبتو کی وزہد فی ما عند الناس او دخل کو سره چې سیدی دا غینه به رغبت شه یحبک الناس خلق به سره محبت کی دا مسئله به ان شاء الله به پر روان درس کې بینو الله سبحانه و تعالی دی منګه دنیا د فتنی او د دنیا سره د محبت نه دی الله منګه ساتي او الله سبحانه و تعالی دی منکی زهد پیدا کی هذا والله اعلم وصلی الله وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین